سورہ الہمزہ خلاصہ دا سورت اولا مسئلہ خدا چی یو سڑے صرف دا مال و دنیا حرص اغسطے دکی دو عیبونے او اگا دو عیبونے دا چی دے پا مخم خلق زلیلی اپوشی شاور پسی ہم بدی خبری گئی دار دا عیب دی او ایماندار رسول سویل نشی ایماندار نمخامخم خلق زلیلی مخبان رسوا کئی او پوشی شام خلق پس لگی خلق مسخری وڑا ہوئی نا اللہ تعالیٰ ابتدا رضین او پہ جدا سڑے خلاق دے he is totally perished اے تباہ دے او بلا مسئلہ چی دا مال جمع کون کے پدی خام خیال آئی کے دے چی مال زما دا ہمیشہ گئے ذریعہ جوڑے دے شی مال زمانت تر دے چی دا دنیا کے forever نو آخر کے اللہ تعالیٰ وارننگ ورکو چی نا دا سڑی انجام جہنم دے ویل حلاکت دے لکل ہمزت دا پارا دا حراکس ہمزت چی دے غیبت کئی ہمزہ مانا غیبت کے ان کے غیبت کے ان کے دا چی سڑے نہیں موجود ہو ورپسی دے لگیا اس پر کی خبر اکتی ہمزہ او دین لومزہ او آکس چی ذلیل ان کے خلقلا مخ پا مخ باندے ذلیل ان کے خلقلا مخ پا مخ باندے دا یو ترجمہ نو دا غیبت والا دے ذلیلی سڑے شا پشا دے چلے گیا دے سڑی پس انسا کئی ذلیلی شا پشا او لومزہ چی مخ پا مخ دا سڑی تا بد اس پیرے خبر اکتی او دا غصرے ورطا سویلے دا کنشی غریبی کمزور ہے خبر دین کرال دا یوا دویا مانا ویل لکل حلاکت دے لکل ہمزت دا پارا دا حراکس ہمزت چی آغا چغلی کون کے دے سلانڈر روی ہوتا ہمزہ مانا سلانڈر دیتا ہوئی چی مثلا دلتا ما ہوتا سا خبر ہوکلا ایو قصد دلتا نپاسی دا لڑ متعلقہ شخص تے پتہ عجیب باری او قاضی سے بلتا الکاٹا کو منگا ہوئی یعنی منگا غلطی ہوکلا منگا و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی تق دا غیر پاس دویمہ غلطی چی چی دا خبر دلتا ناخلی او علتے اوڑی دین دشمنی جوڑے صحیح سلانڈرنگ در حقیقت دا شیطان کارنی سلانڈرنگ پر حقیقت در اغتی لے لگئی منگو دے اوڑ لگئی ایسے دے اوڑ لگئی حمالت الحطب ہوئی ہوتا دا ابو لہب قدرت اللہ تعالی حمالت الحطب ہوئی حمالت الحطب مانا چی بس خشاک ورسا رخپلی چلتا چلو اور لگو سیکی بس در ورطا اور لگئی چی دشمنی پیدا کی در نو دیتا ہوئی ہمزہ سوئی ورطا ہمزہ و پیغمبر اسلام حدیث کی ہوئی لا يدخل الجنت قطات چو قلخور سری جنت تتل صحیح نو دانا چی پارے اور بنزی کچھ چیزی نو ترقیب والا بیڑا کر کری نو صحیح شو چتا دکن یار امی تو گنا کری دی حالتا دیو دشمنی جوڑا کلا دے بل دشمنی جوڑا کلا دے بل نو سیریت اسلامی اول خدا کنٹرول کئی جس رک دے میں فل کی موجود نہ دے داغا متعلق دا سے خبر مکہ و چاہ پہ بد بنی یہ اندو کا ڈیفیکٹ آگے کی ویو کا ڈیفیکٹ ہاں ٹھیک تا مخ ورطا ہوا ہے بھئی دا ستا فالٹ دا غلطی تا دا ناروا تو لکے صحیح ہو سا غنیشتے ہو سا آیت تا لگیا انسار احمد دا سے عجیب بسر فلان فلان نا دس مقصد چی نثار احمد بھی یا قباق پر ڈیفنس کی چیرہ دا اطلاع غلط دا دا امام متعلق میں خبر را غلط دا اطلاع چی اگر نہیں اطلاع ڈیفنس نہیں کوئی ممکن نہیں دا خبر غلط ہے تو لے گیارہ ممکن پروپیگیٹ کرو نو چی اگر سو ڈیفنس موقع تلازی دا بسلو کسانو دا خبر رسی دلی تو دیو شریعت اسلامی ہوئی مکہ دا غیبت مکہ وا چی سو پوری اگر سڑے موجود نہ دے خبر دین کے لالا اس بالفرض ما اوے حیات تا چی نثار احمد اس حیات بانے سب سنڈاخ پائی خیدہ چی دے وزلتان روانشی و بیال تنی سارا مت پائی پتر خادثت کا متعلق سے دا سلانڈرنگ بیاد آغینا ڈبل گناہ دے دا آغینا ذکر دے پس منظر کی خب زماؤ دین سارا مت دشمنی جوڑش خبر دین کرال نو دا سلانڈرنگ دیو جی پیغمبر اسلام فرمائی دا آغا دائم کنٹرول کرے دے چی ٹک تے خطا ہوشو سوشو خطا ہوشوا یا ممکن دا بعض اوقات خطا نہیں کچھ پتے محفل کے ذکر میں خبر کو ہم کانٹیکس میں جدا بھی کچھ حیات میں اڑینا کانٹیکس ٹوٹل بدل شی صحیح بعض اوقات خبر ہے سب یو دانا بدل ہے روایت کے خبر ہے یو دانا بدل ہے روایت کے یعنی تاکہ اسلوب بدل کر مفہوم بالکل خبر بدل شی صحیح شو لگا دیکھو گا زوام آجی عبدالغنی دا غبت سو ہوا ہے صحیح اس دے سو ہوا ہے زما پر نلبانے مانا سدا یعنی آغا سمرہ خسڑے دے دا غد خسڑی تو بس سو ہوا ہے صحیح ادائیں کے دیشی سمرہ ناکھارا سڑے دے دا غد بد سڑی تو بس سو ہوا ہے اس لفظ خون دا یو دے اس پتہ پر لگی چی حیات دا خبر پر کم انداز بعد التنے ریکھ گئی خبر دین کرال نو پیغمبر علیہ السلام فرمائی چکہ بالفرض یو خبر پر یو مجلس کی شوی دا نانتا پیغمبر ہوئی المجالس بالامانہ المجالس بالامانہ دا مجلس تقاضا دا رسی دا مجلس خبری مجلس والو سر امانت
مجلس خبر مجلس یعنی بعض اوقات مونږ لطیفه وایو او د لطیفه دا مقصد خو نه دی چې هغه د شیخ الله خان بیا لګي قاضي صاحب بیا درس کې او داسې لطیفه وویل فلانه فلان اوس خو د کانټیکټ نه دی خبره دا قاضي صاحب داسې خبرې وکړي مونږ خو دې خطرې ده خو خطرې نه ده صحیح نو پیغمبر اسلام د داسې خبرو په حواله المجالس بالامانه بلا ډېرې خبرې داسې د مجلس امانت وي د مجلس نه بهر بل ځای کول د هغې د خیانت کول مجلس نه بهر ګوره پیغمبر صلوات والسلام اخلاقي اعتبار سره معاشره څومره کنټرول ساتي څومره کنټرول او معقول ساتي چې شر جوړ نشي المجالس بالامانه الا في عرض امرئ مسلم او دم امرئ مسلم او مال امرئ مسلم ها البته کوس خبره په مجلس کې دال شي خدای دې نه کی خدای دې نه کی خدای دې نه کی چې ما د عجب الباری او نثار احمد ته وې یار زما اراده ده دا حیات دې د دال کې د باندې د صبح یو شپږ ګولای سلور غواړم صحیح اوس دا مجالس بالامانه نه کته شوري په دې چیرې دا دې سي غپ نه لګي دې خبره کې سیریس دي دې خبره کې سیریس مدلته بیا دا حدیث نه اپلای کیږي یلته پیغمبر اسلام والسلام ایکسپشن کړی د تری شي نو ها که په مجلس کې دا خبره شي چې هغه یو مسلمان رور د ژوند لپاره خطرې یو داغه د پراپرټي لپاره خطرې دوا داغه د عزت لپاره خطرې نو باید چې بیا تلار شي ها البته اسلوب ولا قوم دي چې آیات لون احتیاط کړئ حالات داسې خندي هیجاني کو حالات تھی اور باید ابتدا سے یعنی نیم دشپے وقت کے آپ آدھے خان نگر بھی فلان ڈی سر خبر دین کرا نا یعنی اسلوب دا نا کیا آیا تھا تا پکڑا تعلیم سے پہلے پکڑا سڑو اس ماں باپ کی گپ نہ کو نہیں بٹو پکڑا تھا چھ سوتے تڑے چھ سوڑ ویل لکل حمزت اللمزا حلاکت دے دہر مزل مزد پار اللذی دعاکت دے جمع قمالا چی جمع کرے دے مال وغددو اشمار لے دے جمع کرے دے اشمار یعنی مانا دارا چی دے دے پا کاؤنٹنگ باری دیر خوشحالی کی چی کریڈٹ سو رشا کریڈٹ سو رشا یا بیلنس سو رشا وغددو مانا دارا چی دے جمع کرے دے مال او بیلنس کئی گے روزانہ بیلنس ہوئی چی بیلنس بارا لار کلابنا یحسب دے خیال کئی ان مالو چی مال دو اخلدہو دلے قلودو ہمیشگی ورکڑے دا تارا دو مال دلے جوند ورکڑے دا کلا خطعنا لینبذن فی الخطمت دے با یقینا غرزول شی فی الخطمت لحتم یحتم مانا دادا چی اوشیل دا سی سکور کی چارے ذرے دشی چارے ذرے دشی نو خطمہ اللہ وی دا جہنم اگا اور دا سے جسرے رضا رضا کئی لینبذن دے بغرزول شی فی الحطمت پاغرے درد کون کی اور کی وما ادراکا اتسشی خبر کرے مل خطمہ چی سشی دے آرے درد کون کی اور نار اللہ اگد خدای اور دے نار اللہ ند سٹیل مل اور دے نار اللہ ند شوگر مل اور دے نار اللہ ند ٹاماہاک بم اور دے نار اللہ ند پیٹرول پمپ سوزے دو اور دے ند امریکی دے زنگل سوزے دو اور دے نار اللہ اول د خدای اور دے نو بس دا یو لفظ کافی دے داغی دا عظمت پارا اللہ تعالیٰ ویلے دنیا اور نہ دے ڈونٹ تھنک اباؤٹ دیٹ فائر دیٹ از جسٹ لائک دی فائر آف دس ورلڈ نار اللہ آدھا خدای اور دے نار اللہ اگا اور دا خدای دے الموقدہ او بل شوے دے الموقدہ او بل شوے دے نو دنیا کے مکمور چی نو بل شوے تبلیغ ہوتا اور ہوئے صحیح نو دے مانا در چی الموقدہ او بل شوے دے نو بل شوے دے بحیثو لا تطفع قطو چی بل شوے دے کمی رضی نو بیا مر شوے دے یعنی دا سی بل شوے دنیا اور کو بلم شی مرم شی و اللہ تعالیٰ وی دا ماوا رکم اور چی دے کرنا بل شوے دے دے بیا مر شوے نا دے انبم لی نار اللہ الموقدہ اللتی دا آغور دے تطلعو چی دے براخیجی و اثر بکی علی الافعدہ پزرون بارے ڈائریک دے اور اثر دنیا دا نور اورون اثر پسیمان پا بدم یونم دے ضرورت خو اثر دیر لیٹ سی صحیح چی سرمن اس وزی نو چونکہ ضرورت پروٹیکشن بیا دے بیکٹیریا دا وائرس نمیتی نو بس اثرے مرسی اثرے مرسی سے کتن نکم آدھائی رئیسہ کی دی لکہ تو کلا مثال لرکو سیف اللہ خان تا مثال یاد کرے کنا چو سنت دا رسول پاک تی صلی اللہ علیہ وسلم دا دے آغا اہمیت خونشتے لکہ دا فرض و دا واجب دا دے آغا اہمیت خونشتے لکہ دا فرض و واجب مثال دا سے دے لکہ دا انسانی بدن سرمن دا دے آغا اہمیت خونشتے لکہ دا دل دا دماغ دا کڈنی او دا لیور دا خواہ آدھائی رئیسہ دی زلو دماغ کڈنی او لیور لیوانا خود جوان ڈیپینڈ کری سبکے جن نو دا سرمن خود عمرہ
اهمیت نه لري لکه هغه څه نه خو که یو سړی خدای مکه په اور کې اوسوي سرمنې صرف سوځېدلی ده دننه کډني ته څه اثر نه دی رسېدلی دله دماغ ته څه اثر نه دی رسېدلی خو چې سکن یې بند شوی دی نو دی ورته ویل درجه اول برنینګ څه ورته فرست ډګري برنینګ نو فرست ډګري برنینګ کې نو ته ډاکټر ته وایه چې زړه هغه وایي نه زړه ټیک دی دماغ ټیک دی کډني فلان بچ کېدل امپاسبل نو ولې د سکن خو هغه اهمیت نشته کوم چې دغه اندامونه دي هغه دا ټیک ده خو دغه سکن دی چې دا اهم ځایونو پروټکشن کو او سیدا پاتې نشه پروټکشن ختم شو سیدا پاتې نشه پروټکشن بهر کو هزارها وایرس دي هزارها بکټیریا ده د سکن دغه پروټکشن کوي د سکن میات کښته نه هغه یو سره صاحب هغه ځایونو باندې حمله کوي نو تاسو دا ځایونه هغه بند سړی او بیا پاتې کېدی نشي بغیر دغه کیفیت تر پیغمبر د سنتو علیه الصلوات دا ځان تر ولیکه دا مثال ډېر اهم دی نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة دا هغه اور دی چې اثر کوي على الأفئدة په زړونو باندې ډایرکټ انها غني موصده دا اور په دوی باندې مؤصده د مؤصده معنا دا چې د چاپیره نه پرې ملحق شوی دی به د لاندې نه د باندې نه به مخې نه به شا نه به ښي طرف نه به ګس طرف نه به د شپږو طرف نه به دا اور بلیږي الله دې معافي وکړي انها غني موصده في عمد ممدده في عمد ممدده ادا خلق به پراته اوس کله خو سړی دا هم سوچ کوي چې جیل کې هوا چنو خو فرار به وکړم څه به وکړم فرار به الله تعالی فرمایي في عمد عمد فضل کوي پیلر ہوتا یا ستن ہوتا یا دا فینس نی فینس نو الله تعالی فرمایي في عمد ممدده هغه په داسې ستنو کې به سړی را بند وي یعنی په داسې پیلر او فینس کې به سړی را بند وي چې د هغې د هایټ پته نه لګي سړی به جمپ کي او فرار نه کوي صحیح نو د فرار لارې هم بند کړلو خلاصه د صورت چې هلاکت ته د هغه سړي دپاره چې د دنیا حرص اغسته دی او انسانان ذلیله دي د دنیا حرص اغسته دی او انسانان ذلیله دي او انجام کار د جهنم اور دی الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول محمد وعلى اصحابه اجمعين اللهم ربنا ارحمنا بالقران من لما ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وصلنا تلاوته وانا الليل وانا النهار فالله خير حافظا وهو ارحم الراحمين